چې زه بستا ته به له ما زارېدې چې زه بستا ته به له ما زارېدې هغه وختونه درنه هېر څنګه شو تا وې په مرګ به جدا کېږو دواړه دا نن په یو بل غلي تېر څنګه شو. بسم الله الرحمن الرحیم. مرګرو سلامونه، نیکې هیلې، احترامات مو منه. ستاسو ورور زمینی سبزی خپرونه د ادبي زغل. څنګه چې تاسو ته پته چې په دې پروګرام کې موږ د ښه شاعرانو پسې ګرځو، د هغوی نه شعرونه ریکارډ کوو، تاسو ته په پښتنه مینه ډالۍ کوو. نو نن را سره مصطفی باچا صاحب دی چې د صفت محتاج نه دی، یو ځوان فکر، یو ښه شاعر، یو ښه لیکوال دی. نو د هغه نه به خواږه شعرونه ریکارډ کوو، تاسو ته به پښتنه مینه ډالۍ کوو. نو په پروګرام کې د ټول ناول مونږ باچا صاحب ته په خیرالی او مننه کوو. د ټول ناول خو روزمین صاحب ستاسو ډېره مننه او الله تعالی ورته ژوندي لره، الله مو قدر وکړه چې تاسو زمونږ دومره دغه وکړو، الله مو خوشحاله لره. بس مینهوالو ته که مو سره وړي نو مینهوالو ته به للاس نوي څه شعرونه ووایم چې ارشاد خلکو خوبونو کې شبه وکړله، خلکو خوبونو کې شبه وکړله، ما کم نصیبه شوګیره وکړله، و میلمانه مې ستا یادونه بېګا ورسره ما په ویښه شپه وکړله، و میلمانه مې بېګا ستا یادونه ورسره ما په ویښه شپه وکړله، ستا یا قربان را باندې خوږ ولګېد، ستا یا قربان را باندې خوږ ولګېد، د زړه له تله مې ټپه وکړله، ستا یا قربان را باندې خوږ ولګېد، د زړه له تله مې ټپه وکړله، چې زما نشوه د بل چا هم نشم، چې زما نشوه د بل چا هم نشم، د چا خندا دومره لانجه وکړله، چې زما نشوه د بل چا هم نشم، د چا خندا دومره لانجه وکړله، او په ما مینو مصطفی نومو، په ما مینو مصطفی نومو، نن مړو ما یې جنازه وکړله. یو بل غزل به درسره لاله شریک کړمه چې یه زړه ستړی انتظاره، یه زړه ستړی انتظاره، زړه دې وچوه بل د خوږ زړګي قراره، زړه دې وچوه د یعقوب په شانې زه در پسې وړون شوم، د یعقوب په شانې زه در پسې وړون شوم، یه د نیمې لارې یاره زړه دې وچوه. یو یتیم یسیر ماشوم جړه کې ووې، یو یتیم یسیر ماشوم جړه کې ووې، او زندګۍ بې مور او پلاره زړه دې وچوه. او مننه دي چې یو یتیم یسیر ماشوم جړه کې ووې، او زندګۍ بې مور او پلاره زړه دې وچوه. او مونږ دواړه دې له یو بله جدا کړو، مونږ دواړه دې له یو بله جدا کړو، چې چا کړی یې زاره زړه دې وچوه. او مصطفی له اوس هم ستا په انتظار دی، مصطفی له اوس هم ستا په انتظار دی، خو چې چېرته یې نګاره زړه دې وچوه. او بل غزل لاله چې وریځ خوره شوله اسمان کې اوس باران به راځي، وریځ خوره شوله اسمان کې اوس باران به راځي، او د چا یادونه به اوس زور کې خفګان به راځي. که چېرې مړ شم تربورانو وصیت مې دا دی، ما به زر نه ښخوې ماله مې یاران به راځي. که چېرې مړ شم تربورانو وصیت مې دا دی، او ما به زر نه ښخوې ماله مې یاران به راځي. که مې نصیب شي په جنت کې ښکلې ښکلې خوري، که مې نصیب شي په جنت کې ښکلې ښکلې خوري، او یا د دنیا ښکلې بیا هم ستا ارمان به راځي. او تل به د حسن د سپرلي د ګل په شانتې نه وي، تل به د حسن د سپرلي د ګل په شانتې نه وي، او دا خو دستور دی په سپرلي پسې خزان به راځي. او مصطفی نن خو ستا جانان دی خو نازېږه پې ما، مصطفی نن خو ستا جانان دی خو نازېږه پې ما، سار به بل سر روان په تا پیریان به راځي. که ته د لاله چې زه صادر دې په اوږږ ده روانېږه، زه صادر دې په اوږږ ده روانېږه، او انتظار اوسه نو ښکلو ته عبس دی، نو مې نه اخلم ځان پېژنې په خپله، رانې زړه وړی د کلي کې یو کس دی. او یو غزل به پرې ته ووایم لاله چې د سوال یاري دې په بلا ولګي، د سوال یاري دې په بلا ولګي، ستا دلداري دې په بلا ولګي، ستا نه بغیر زندګي ګرانه ده، خو مینت زاري دې په بلا ولګي، ستا نه بغیر زندګي ګرانه ده، خو مینت زاري دې په بلا ولګي. او چې په لږ څیز وړو لګوتې مروړي،
چې په لږ څیز وړو لګوتې مروړي او دکانداري دې په بلا ولګي ډېر ښه او چې بل په اونۍ کې ځان ته مال پیدا کړي چې بل په اونۍ کې ځان ته مال پیدا کړي او دا مالداري دې په بلا ولګي دا خو بیا ووایه چې بل په اونۍ کې ځان ته مال پیدا کړي او دا مالداري دې په بلا ولګي او دا مالداري دې په بلا ولګي د دینه نش خی چې بیا یې وجني د دینه نشت خی چې بیا یې وجني او دا سروري دې په بلا ولګي او جانانه ستا چې پکې ذکر نه وي جانانه ستا چې پکې ذکر نه وي نو شاعري دې په بلا ولګي چې پکې نه دي وي عزت مصطفی چې پکې نه دي وي عزت مصطفی دنیاداري دې په بلا ولګي مهرباني لاله مرګرو دا زموږ سره مصطفی باچا چې ډېر ښکلي ښکلي شعرونه ترې موږ واورېد او خوندونه او مزې مو ترې واخیستې تاسو به هم اورېدلي خوندونه به مو ترې اخیستي اجازت راکړئ د الله په امان ستاسو ورور عظمین یوسفزی وسلام